مرګرو ښه د ظلم انتها ده په دې ښار کې مرګرو ښه د ظلم انتها ده په دې ښار کې څه ډېره موده وشوه چې جړا ده په دې ښار کې او موږ وینو چې لاشونه ځای په ځای دلته پراته دي بس صرف موږ وینو چې لاشونه ځای په ځای دلته پراته دي بس صرف پښتانه خوري څه بلا ده په دې ښار کې مننه موږ وینو چې لاشونه ځای په ځای دلته پراته دي بس صرف پښتانه خوري څه بلا ده په دې ښار کې او غمونه دي بس صرف خوشحالۍ زړونو کې نشته بس چغې دي نارې دي واویلا ده په دې ښار کې یو زوړ نظم ویمه د پلار ژوند زمونږ کور لکه جنت و چې مې پلار ژوندی و زمونږ کور لکه جنت و چې مې پلار ژوندی و په هر یو څیز کې برکت و چې مې پلار ژوندی و همغه ژوند دی هغه ورځې هغه شپې مرګرو هره لحظه شوله بې خونده بې مزې مرګرو همغه ژوند دی خو په هېڅ کې برکت نشته دی اوس هغه زور هغه مزه هغه طاقت نشته دی څه عجیبه شانته قسمت و چې مې پلار ژوندی و په هر یو څیز کې برکت و چې مې پلار ژوندی و زه به یې ونیوم د لاسه چې څیزونه واخلو راځه بچیه زه دوکان ته چې ممونه واخلو ما به خبرې ورسره وړې وړې کولې ده به په ټوله لار زما سره نهرې کولې د زړه بې کچه محبت و چې مې پلار ژوندی و په هر یو څیز کې برکت و چې مې پلار ژوندی و زما بابا به ټوله شپه ما ته قصې کولې خوږې خبرې راسره به یې د مزې کولې خو ډېر د لږ عمر خاوندو ژوند وفا ونه کړه مرګي زما د ماشومتوبه دې پروا ونه کړه زما تر هغه حکومت و چې مې پلار ژوندی و په هر یو څیز کې برکت و چې مې پلار ژوندی و زما دپاره به یې هر قسمه څیزونه راوړل ما له اسکول له بیا کاپیانې کتابونه راوړل د خپل اسکول په هلکانو کې سردار و مزه په دعاګانو باندې رنګ د مور او پلار و مزه لوی خاني و لوی عزت و چې مې پلار ژوندی و په هر یو څیز کې برکت و چې مې پلار ژوندی و او تعلیم مې خوښ و تعلیم مې خوښ خو بس دغه ناچاري وه زما رونه او خویندې مې واړه و مجبوري وه ما د سحر نه تر ماښامه به دیاړي کوله ما به اکثر پردو پټو کې مزدوري کوله تعلیم مې خوښ خو بس دغه ناچاري وه زما رونه او خویندې مې واړه و مجبوري وه ما د سحر نه تر ماښامه به دیاړي کوله ما به اکثر پردو پټو کې مزدوري کوله ایازه دا یو حقیقت و چې مې پلار ژوندی و په هر یو څیز کې برکت و چې مې پلار ژوندی و زمونږ کور لکه جنت و چې مې پلار ژوندی و په هر یو څیز کې برکت و چې مې پلار ژوندی و